ستړي مشي د علي ترين تازه بیان په لورلای کې چې کړی دی را سره واوري ډېره ډېره مننه بوي. پی ټی ایم زنده باد، پښتونستان زنده باد. پاکستان څه د قرآن آیات نه دی، پاکستان څه د نبی صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک نه دی. دی به ځي زموږ یار لکه خرچ ته دنیا کې ګرځي، ډېره بې ادبي ما لکه مردار پوروړی، څوک په سود پیسې نه ورکوي. قرضه ډېره لیرې خبره ده، ته په اته لکه یا په لس لکه پوج نازېږې، ته په ایټم بم نازېږې. د روس څخه سبق واخه، تر تا یې ډېر زورور ایټم بمان درلودو. ستا سره یو پټاخۍ پرته ده، د هغه سره زورور موږ یار خو ولې چې اته څلوېښت ټوکړي سي. څوک یې تنخوادار وو؟ چا د انګرېزانو اسانو سپي منځل او د انګرېزانو هېڅ قومي افتیتي نسته. طالباکري د چا پلار جوړه کړې ده چې د وینې ټېسټ کې کېږي، چې پلانۍ وفاداره دی، پلانۍ غداره دی. کوو چې پر لر او بر افغان وطن باندې، هلته که پر ګران وطن افغانستان باندې، یا بیا د لیکۍ راودې خواته زموږ په دې پاکستان کې چې هر ځای پښتانه میشتي، هر ځای پښتانه ژوند کوي، ډېر د بې عزتۍ ډېر د تذلیل ژوند سره مخامخ دي. یو طرف په ګران افغانستان کې د روزګار د لوږو تندو سره او د بې تعلیمۍ سره زموږ هغه افغانان مخامخ دي، او بل طرف ته د لیکۍ راودې خواته هلته که په صوبه پښتونخوا کې راواخلې، یا په جنوبي پښتونخوا کې، یا بیا په پنجاب کې، یا بیا په سند کې، چې هر ځای پښتون ژوند کوي. که زموږ طالب علم زموږ سټوډنټ وي، که زموږ مزدورکار وي، که زموږ تبلیغي، که زموږ سیاسي، که زموږ وکیل وي، که هره طبقه وي، که د هرې طبقې سره تعلق لري، پر موږ باندې ظلم زیاتوب او ناروا روانه ده. دا ناروا چې دا بختور ملک پاکستان جوړ سوی دی په مختلفو شکلو کې، په مختلفو دورو کې، دا عذاب دا تذلیل پر موږ باندې کېدی. هغه وخت هم زموږ د کام اتلانو که هغه پخری افغان باچا خان وو، یا خان شهید عبدالصمد خان اڅکزی وو، یا په هغه وخت خان عبدالولی خان وو، دا خلکو به ورته ویل چې دا ناروا، دا زیاتوب، دا سینسلی، دا سپر بنیاد، دا رویه مه کوه، کنې د دې ملک انجام به خراب وي. دا ریاست او دا ریاستو ادارو به دا نور سره منل او ملنډې بې په وهلې. څوک بې د افغانستان ایجنټ بالی، څوک به د انډیا ایجنټ بالی، او کله به په جیلو کې واچول، او بیا یې نتیجه ولیدله چې بنګلادیش جلا سو، ملک تقسیم سو، ملک مات سو. او دغه باب دغه باب زموږ پښتانو اتلانو بیا دا خواست، بیا دا زاری ورته کولې چې دا پاته مانده پاکستان پر دې رحم وکه، د دا نور قومو ته قومي خود مختاري ورکه، نوم ورکه، په ملکي جمهوریت پرېږده. هغه وخت هم خان عبدالولی خان دغه خبرې ورته کولې، هغه وخت هم محترم محمود خان اڅکزي دغه خبرې ورته کولې، او تر ننه پورې
که پدی که گران اتل عثمان خان شهید سو هم پر دا غبونیات شهید سو او زمج نور شهیدان هم پر دا خبر شهیدان سو او ترنن ورزی پوری دا پرستی چناستی دا مشران دا خبری ارتکی چه پر دی ملک رحم وکا او دی بیاده بی ماب پراغ خرس پاری دی دا دا پلانی ایجنتان دی دا غداران دی بیاده بی ماب دا یو پیشن جور سوی دی تبا دا کوکو خبره که تبا دا تعلیم خبره که تبا دا روزگار خبره که تبا پده ملکی دا دیشتگردی دا تراغری دا ختمولو خبره که حال تبا یو ور راپورت سی دا غدار دی دا دی پلانی ایجنگ دی مجمخ کی ویلی دی چه بایی داله باتری ده چه پلار جوله کرده چه ده وینی تست کی کیجی چه پلانه و پاداره دی پلانه غداره دی مر پستانه افغانان دا تاریخ لرو و دی گوری چه تا پیغور نوائیو چه ننسه تو مرمخ کی پر دی خاورا دا انگریز باچیو چه تو که تن خاداره و چه دا انگریزانو حسانو سپی منزل او دا انگریزانو او دا انگریزانو پا جیلو کی چوک پراتوو مبارزه چا کولا اغا دا غا پشتانه تلانوو اغا دا پخری افغان باچا خانوو اغا دا خان شهید عبدالصمد خان اسکزیوو اغا دا پکر خلق چی نن پا جلسه کی ناستی نن پر سٹیج ناستی ترنن پوری اغا خبر در تکی چو پر دی ملک راه وکی دا ملک للی دی دا ملک ماشی طور ختم دی دا ملک اگه چه دی ارتوائی کومی یک جیتی هیس کومی یک جیتی نستا هر سگرد وگ دی شیعه دا سنی نپرت کی دیو بندهی دا بیرلوی نپرت کی ماجر و پشتان سرولار دی سندهی و پنجابهی سرولار دی دی هم هیز مجیاران وی پخپل سراخته دی یوی دوری کشی هاو مش دا خبر دیر وازیه کهو که تا پا تلکا یا پا لسلکا پوج نازیه جه تا پا اتمبم نازیه جه مگر تاریخ دا ثابتهی درست سا سبک واخا تر تای دیر زور ور اتمبمان درلودو ستا سره و پتا خی پرتا دا دا غصر زور ور اغا در تا پا معیشت کی زورور ہو اغا در تا بہترین پوج درلو دی مگر پا خپل ملک کومو تا کک نورکاوی پا ملک جمہوریت نپریشاوی لارش پارش تکلیسو حیز مرش یار خو ولی چا تسلویش تکلیسی نو عزیزانو دا غز مجد مشرانو دا غز مجد اطلانو کچوک شهیدان سو کچوک پا جیلو کی دیا چولیو دا خبری نن و دیتا دا غدی مخامخ دی ننی ملک و کم زی ترسوالی دی پا دنیا کی گرزی بیر بیاد بی ماب لکا مردار پورا ولی چوک پا سود پیسی نور کی کرزا دیر لیری خبر دا او که دغا حالات روانو که دغا وحل تکول دغا جیلونا دا کومونا تا پزور دلورلائی شارا یا دبل شارا پشتانه نمائندگان گرزول بیادینو ومنی بیادینو ومنی پاکستان صد قرآن آیات ندی پاکستان صد نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک ندی دی بجز مجیار لکه خرشت نو عزیزانو عزیزانو دا دی جلسه پا توسط یو خواست کهو ملک تاسو بینی چو کم طرف تروان دی او مج پشتانه خپل آلات پا خپل بینو چو مج کم طرف تروانیو داز مج نپرتونه داز مج تکسیم والی دا پشتون زغورنی غرزنگ دا کام سر دا واده کلیو چو مج با پرسونو کاتو دا دی ریاست چو پر مج باندی ظلم کهی او دا دی کام دا شس با اون دا پار مج پشتانه با طول پر یو زیر غندیجو او پی ٹی ایم او دا مشرانو هر زی دا ثابت کلیده چو پشتانه کام تی هر زی یو دا سی سٹیج ور کلیدی چو پشتون کام پر یو سٹیج ناستی خواست که و طولو پشتانو تا
که د تعلق د هرې پاټۍ سي د هر پیکه سری د هر اجنډۍ تبلیغي یې ملا یې سیاست کوې سیاست نه کوې مګر د دې کام دا کام د ظلم خلاصولو بله لار نسته دا اتفاق دی موږ موږ راسئ ټول پښتانه هرې سیاسي پارټۍ کارکنانو ته خواست کوو چې په خپله پارټۍ کې دا خبره راپورته کړي چې موږ پښتانه بارني د پاکستان په سیاست کې د هر چا سره احتیاط کوو د جمهوریت په خاطر د پارلیمنټ د اختیار په خاطر او د امریت په خلاف د نورو قومو د نورو سیاسي پارټۍ سره احتیاط کولی سو بیا څه پېښه ده چې د خپل کام په خاطر د دې سرتور سرو د عزت د حفاظت په خاطر د خپلو بچانو د بهترین مستقبل د په خاطر او د خپلو اتلانو هغه شهیدانو جیلونه شهادتونه د هغو ارمان پوره کولو په خاطر بیا موږ ولې پر دوو نقطو نسو سره کښېنستلی په کار دی چې ټول پښتانه په یوه آواز د هرې پارټۍ کارکن او ذمه‌واره دا آواز پورته کړي چې ټول سیاسي ګوندونه که مذهبي دي که سیاست کوي که وطني ګوندونه دي که نور جمهوري ګوندونه دي په کار دی چې دا پښتانه پر یو ځای کښېني او دا کام ته ښه سباون کښېږدي او دا کام دا د دې ظلمه دا د دې زیاتوبه خلاص کړي بخښه کوي یوه خبره کوم تا په خپل وطن کې که په پښتونخوا صوبه ده که دا جنوبي پښتونخوا ده ته دلته اختیار نه لرې ستا ارنایي ستا زیارت ستا سنجاوي ستا کوټه ستا د چمن دروازه څلرویشت ګنټې ستا بېادبي ماپ سرتور سرې په دروازه کې بې عزته کېږي سپین ږیري ځوانان دا بې عزته دي او چې ته پنجاب او ته کراچي له تللی ورسالته ستا د مسافرانو څه ژوند دی چې سهار موږ مسافر راپورته سو په ایمان درته وایو په کراچي کې چې سهار لمر راوخیږي زموږ بې عزتي زموږ تذلیل شروع وي تر هغه ساعته چې موږ خپل کور ته ځو او یواره بیا د راوانور جراسیم بیا د راوانور باقیات په کراچي کې راپورته سوي دي ځوانان نسي ما ته پیسې راکه کېنه راکه بیا ته طالب یې ته کمانډر یې ته ټي ټي پي یې ته چرس خرڅې دا ظلم پر تا روان دی په کراچي کې شپېته اویا لکه پښتون اوسي د دې په خاطر په پنجاب کې روزانه په یونیورسټي کې ستا سټوډنټ کلچر ډې جوړوي اتڼ کوي یاران ورله راسي یا دا به نه کوې دا ډمتوب دی ډېره بې ادبي ماپ د دا یونیورسټي څه پر درې کیلومتره هیره منډۍ ده د نر زوی دې ورسي نو خبره درته کوو خپله وینا پر دې اخري خواست چې و ټولو سیاسي کارکنانو ته خواست کوو چې د دې کام په خاطر د دې سرتور سرو د عزت په خاطر او د خپل کام بچانو د بهترین مستقبل په خاطر راسئ لاس پر له واچوو او د خپل کام ته ښه سباون او ښه ژوند ورکړو ډېره مننه کوره